سلام علیکم دوستانو خراغلاست دوستانو خواجه آصف د عمران خان او د پی ټی آی چې کومه د اسمبلی کارکونې دي د هغې په باره کې یو ډیر غلطه خوله خوځولې ده، ډیر غلط الفاظ استعمال کړي دي. هغه څه ویلي دي د عمران خان په باره کې څه ویلي دي او بیا خاص کر د پی ټی آی کومه چې په اسمبلی کې کومه زنانه ناستې دي د هغو په باره کې څه الفاظ استعمال کړي دي او بیا په سوشل میډیا دا خبره څومره په زور سره چلیږي او هغه خلکو څومره چې کوم دی نو یو قسم له هغه ته کومه جوابونه ورکړله په هغې باندې به خبره کوو. خو د دې نه مخکې ملګرو ویډیو به درسره زړه نه لایک کوئ، ویډیو به درسره د زړه نه شیر کوئ. اوس راځو چې تاسو ته پته ده خواجه آصف چې کوم دی نو یو بیان کړی دی د پی ټي آی زنانو حوالې سره چې یاره دوی وخته زنانه دي او د دوی مثال د کچرې مثال دی، یعنې دا کچره او دا بار ته چې کوم دی نو اچول غواړي. نه مطلب داسې دی چې لکه د دې نظر ګوري چې یاره دا د هر چا سره چې کوم دی نو ګپې شپې لګوي یو قسم له ډېر غلط الفاظ او ډېر غلط دغې استعمال کړي دي. هغه الفاظ زه چې نشم استعمالولی دا زه نشم ایکسپلین کولی، خو تاسو ته پته ده د یو مرد پهچان دا دی چې دا د ښځې له عزت ورکړي. پاتې شوله یو زنانه دغه کاغر څنګه ده د هغې خپل ذاتیات هغې سره به الله تعالی چې کوم دی نو هغه خپله دغه کوي حساب کتاب به ورسره کوي. قبر شته دی، هر څه شته دی چې یو سړی پړه څنګ صفا دی څنګ نه دی صفا. نو خواجه آصف ته خلکو دا هم ویلي دي چې خواجه آصف صاحب که ته وایې چې د پی ټي آی زنانه چې کوم دی نو پلانکې دي او مثال کچرې دي او بدکرداره دي او دا دي او دا دي او یا د چا سره خبرې وترې کوي، نو که ته دړنه ګندی او ته دړنه غلط سوچ کوې او غلط فکر کوې نو ظاهره خبره ده چې تا به په کور کې هم دغه معاملې. بیا خاص کر خلکو ته دا جواب ورکړی دی چې یاره تا له د خپل کور ښځو چې کوم دی نو چونکې د خپل کور خور مور او نورو زنانه او رشته دارانو هغو عزت نه دی درکړی یا تا د هغو مینه محبت نه دی لیدلی، نو ځکه چې کوم دی نو ته داسې خبرې کوې. دا خبره چې کوم ده نو شهباز ګیل ورته کړې ده چې ډېر یو مضبوط جواب هغه ورکړی دی. بل طرف ته چې کوم دی فاروق یې ورته هم خبره کړې ده چې ته څوک یې چې خلکو ته د هغه د کرکټر د هغه د کردار سرټیفیکیټ یې ورکوې، لکه ته څوک راغلی چې دا ورکوې. بلکې تاله د ښځو حوالې سره احترام کول پکار دي چې خلک دې ښه یاد کړي. یو ښځه که هر څنګه شوه ټیک شوله په هغې خلک تنقید هم کوي، خو تنقید په یو دایره کې دننه کوي. تنقید داسې په داسې لهجه باندې نه کوي دا کومه لهجه چې تا استعمال کړې ده، دا د یو مسلمان او به حیثیت د یو لیډر لهجه چې کوم ده نو هغه نه ده. بیا خاص کر د عمران خان خلاف هم چې کوم دی نو ډېرې غلطې خبرې کړي دي، ډېرې بکواس خبرې کړي دي. صرف اور صرف دا دومره غورځېده او دا دومره غلطې خبرې او دا دومره بکواس خبرې چې کوم خواجه آصف صاحب کړي دي دا صرف او صرف د عمران خان په بغض کې، یعنې مطلب دا دی چې څوک عمران خان سپورټ کوي نو ته به د هغه دپاره دا لهجه استعمالوې. تا ته پته ده دغه زنان چې کوم دی ته په لکاو خلکو سلیکټ کړي دي، په زرګاو خلکو باندې دا سلیکټ کړي دي او د خلکو په اعتماد دی او بروسه ده راغلي دي او په دغه ځای کې ناستې دي. خواجه آصف وایي چې اوس دغه زنانه به راوچتېږي او موږ ته به تقریرونه کوي او موږ ته به سپیچونه کوي. نو تا خو هماغه خپل اصلیت خو یا مسلمانه تا له پکار ده چې د اخلاقو د یو مسلمان او د یو مهذب معاشرې دننه د هغې چې کوم اصول دي په هغې کې دې جواب ورکړی وي. ټیک ده تنقید به دې کړی وی چې بایي دا خوشبخته دي یا پلانی دی یا ډینګری دی، داسې الفاظ به دې استعمال کړي وی، خو لږ وټې هغه د چا خبر وي وخورم لوز دی او ډک شم لوز دی. ملګرو تاسو زما د پیغام سره اګري یو که اګري نه او که ورسره نه یې اګري ولې ورسره نه یې اګري هغه راسره په کمنټ کې د اخلاقو په دایره کې دننه ایکسپلین کوئ. په اخره کې خپل ورور شاهد اقبال له اجازت ورکوئ، خو د دې نه مخکې زړګو به درته مې ویلي چې ویډیو ګورئ قربان دړنه لایک کوئ دړنه شیر کوئ ستاسو په یوه روپۍ خرچه نه راځي او چې پیغام ټولو خلکو ته ور ورسي. په اخر کې خپل شاهد اقبال له اجازت ورکوئ.